دې که زه جوړېږم درمان د چا دپاره په دې که زه جوړېږم درمان د چا دپاره سل ځل به ورته ونیسم خپل ځان د چا دپاره ماشومه په سل شوي دي په شل باندې یو سا کوم په دې بنګړیو کې توان د چا دپاره زرګره مزدور کار یم ګزاره را سره وکړه زرګره درنه اخلم یو پیزوان د چا دپاره بل وګوره ملک صاحب د دروغو ګواهۍ له زه نشم خرڅولی خپل ایمان د چا دپاره د چا د سترګو تور دی او د چا د زړه ټکور دی یا خدایه فکرمند ساتې ودان د چا دپاره ګرانو مینوالو السلام علیکم ایاز جان زرار در سره یو ځل بیا د درون ماښام په خپرونه کې سره د خپل مرستیال ملګري زویب افریدي حاضر یم مینوالو نننی بنډار او نننی محفل مونږ په جمرود بکرآباد کې د ډېر خوږ ژبي شاعر د مسافر لیکوال د بلا خوبیو مالک ښاغلي بسم الله فکرمند صاحب سره جوړ کړی دی نو یقینا چې نننی خپرونه به تاسو له ډېر زیات خوند درکړي نو د هر څه نه وړاندې خو فکرمند صاحب په خپرونه کې درته هرکلی او ستړي مه شي وایم او بیا ډېره زیاته مننه مو هم ادا کوم چې موږ له مو خپل قیمتي وخت راکړو ټولو نه مخه خو زه تاسې تا چې کوم مرستیال ملګري دي او د درون ماښام د خپرونو چې څومره خپرونې چې څومره سټاف دی د هغو ټولو د زړه د تله مننه کوم او د زړه د تله هم شکریا ادا کوم چې په دومره تانګ لنډ وخت کې تر دومره لرې پورې دغه پروګرام د پوره راغلی او د پښتو ژبې د خدمت سلسله هم جاري ساتلی یو نو د تاسې د شتاب ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه اوس را سره خپله وړه شن پېژنګلو هم وکړه مننه زرات صاحب ما خو خپله نومه بسم الله خان دو فکرمند تخلص کاروم او هم د دغې سیمې چې د اوس ناست یو بکرآباد اوسېدونکی یم او لکه د نورو ملګرو په شان زه هم یو مسافر ملګری یم زیاتر وخت زه په بهر هېواد کې تېروم اوس تاسو وینو چې زه په چوټۍ راغلی یم نو داسې کله کله په چوټۍ راشو نور اکثر وخت یې مونږ په بهر هېواد کې وي الله مو کامیاب کا اوس را سره څه شریک هم کولی چې په خپرونه کې ملګري ډېر زیات دا غوښتنه کوله چې په خپرونه کې فکرمند صاحب هم میلمه کې نو نن سره تاسو میلمه یې څه به راباندې پیرزو کوئ مننه زرار صاحب زه درته یو غزل وایم د غزل نه وړاندې یو بل غزل یو څو شعرونه چې بت پرست نه یم چې ځان سره بوتان ساتمه بت پرست نه یم چې ځان سره بوتان ساتمه و مې تصویر ساته و نه د تصویران ساتمه مننه بت پرست نه یم چې ځان سره بوتان ساتمه مې تصویر ساته و نه د تصویران ساتمه زبا ترسو مطلب پرست یاران په څنګ کې ساتم زبا ترسو مطلب پرست یاران په څنګ کې ساتم زبا ترسو خپلو لستونو کې ماران ساتم مننه زبا ترسو مطلب پرست یاران په څنګ کې ساتم زبا ترسو خپلو لستونو کې ماران ساتم واسې د مینې نه ملګري راته پیر ووایي هسې د مینې نه ملګري راته پیر ووایي زه هغه پیر نه یم چې ځان له مریدان ساتمه مننه او دا یو عادت مې فکرمنده د ځان ډېر خوښیږي دا یو عادت مې فکرمنده د ځان ډېر خوښیږي ملګري کم ساتم خو شکر د نران ساتمه ډېر الله یو کلام هم را سره شریکه فکرمند صاحب مننه زرار صاحب د کلام مطلب څه په دا ډول دو چې درته پرېږدم کلی کور چم مړه څوک داسې کوي درته پرېږدم کلی کور چم مړه څوک داسې کوي او بس دې زه لاړم در نظم مړه څوک داسې کوي مننه درته پرېږدم کلی کور چم مړه څوک داسې کوي او بس دې زه لاړم در نظم مړه څوک داسې کوي او پړنو سترګو کې دې سترګې رانه واړولې پړنو سترګو کې دې سترګې رانه واړولې خوږه جانانه دا ستم مړه څوک داسې کوي مننه پړنو سترګو کې دې سترګې رانه واړولې خوږه جانانه دا ستم مړه څوک داسې کوي او شونډې دې نه رپي او کف چف دې اسمان ته رسي شونډې دې نه رپي او کف چف دې اسمان ته رسي نو تا او خدای مولا د آدم مړه څوک داسې کوي مننه شونډې دې نه رپي او کف چف دې اسمان ته رسي نو تا او خدای مولا د آدم مړه څوک داسې کوي او غزل دې ډېر
خو زه یوه خبره کوم غزل دې ډېر خو غزل دې ډېر خو زه یوه خبره کوم خفه چې نشي ترنم مړه څوک داسې کوي مننه غزل دې ډېر خو زه یوه خبره کوم خفه چې نشي ترنم مړه څوک داسې کوي او په دومره نه خبره ته ما اوس پرېږدې ودرومې په دومره نه خبره ته ما اوس پرېږدې ودرومې خبره واوره یا صنم مړه څوک داسې کوي مننه او د مکتې شعر دی چې غوښې د مخ دی په سپېړو باندې ودوړېدې غوښې د مخ دی په سپېړو باندې ودوړېدې یا فکرمنده ویر ماتم مړه څوک داسې کوي مننه ډېر ښکلي شعرونه یو څو شعرونه راسره نور هم شریکه فکرمند صاحب نو ډېره زیاته مننه به وي یقینا چې ډېر ښکلي شعرونه تاسو شریک کړل او بیا به راسره هغه کلام هم شریکوي چې کوم ستاسو په نیټ باندې ډېر زیات مشهور شوی دی چې مولا که په ماښام کې یو لوګی سړی راکاږي که دا کلام ورسره شریک کړو ډېره زیاته مننه وي سمه ده انشاءالله دا کلام هم سره شریکم د هغې نه وړاندې وي زه خپلې خوښې یو کلام شریکم د هغې کلام نه مخکې یو څو شعرونه چې د چا ویستل ګران دي اسان د زړه نه نه راوځي د چا ویستل ګران دي اسان د زړه نه نه راوځي او دا یو سړی مې په ایمان د زړه نه نه راوځي مننه او نصیحه لرې شه بس به مې سر نه خوږوي نصیحه لرې شه بس به مې سر نه خوږوي دا مې جانان دی او جانان د زړه نه نه راوځي مننه نصیحه لرې شه بس به مې سر نه خوږوي دا مې جانان دی او جانان د زړه نه نه راوځي او لکه د وینې په رګونو کې چلیږي خدایګو لکه د وینې په رګونو کې چلیږي خدایګو بیخي د آواز نیم انسان د زړه نه نه راوځي مننه لکه د وینې په رګونو کې چلیږي خدایګو بیخي د آواز نیم انسان د زړه نه نه راوځي او د غزل مطلب دا چې دومره مغروره په خپل ځانو چې توبه وباسه دومره مغروره په خپل ځانو چې توبه وباسه او په ما زاهده دومره ګرانو چې توبه وباسه مننه او تا ته بېلوزه شوم خو زه بېګا په دې رانغلم تا ته بېلوزه شوم خو زه بېګا په دې رانغلم خدای شته چې داسې شرک بارانو چې توبه وباسه مننه تا ته بېلوزه شوم خو زه بېګا په دې رانغلم خدای شته چې داسې شرک بارانو چې توبه وباسه او د بېوسې مېرمنه واخلم اخیستی مې نه شول د بېوسې مېرمنه واخلم اخیستی مې نه شول او بنګړو نه ډک داسې دوکانو چې توبه وباسه مننه د بېوسې مېرمنه واخلم اخیستی مې نه شول بنګړو نه ډک داسې دوکانو چې توبه وباسه او په دې ډیر شکر چې پوره شو کني مړه به ومه په دې ډیر شکر چې پوره شو کني مړه به ومه او زما د دومره وخت ارمانو چې توبه وباسه مننه او ما ستا د مینې داستان هر ستوري ته واورولو ما ستا د مینې داستان هر ستوري ته واورولو هر ستوری دغسې حیرانو چې توبه وباسه مننه او مقطع دو چې د فکرمند ځواني پردیس داسې ایره کړه د فکرمند ځواني پردیس داسې ایره کړه او کني د داسې دورانو چې توبه وباسه مننه د فکرمند ځواني پردیس داسې ایره کړه کني د داسې دورانو چې توبه وباسه او دا فکر مقتصانی دو چې دا فکرمند وګورئ اوس څومره شریف سړی دی دا فکرمند وګورئ اوس څومره شریف سړی دی دی چې ماشوم دومره ورانو چې توبه وباسه مننه هغه کلام هم سره شریک مننه زرار صاحب ډیر ملګري غوښتنه کوي نیټ ته لارې ماته ډیره غوښتنه راغلې او تاسو خبره سمه دا هغه مینوالو لپاره دا غزل دی چې مطلب یې دا چې مولا که په ماښام کې یو لوګی سړی راکاږي مولا که په ماښام کې یو لوګی سړی راکاږي او په دې کې ګناه شته چې سګرټې سړی راکاږي او شعر پکې چې حیران دغه منظر ته شوم عجبه زمانه شوه حیران دغه منظر ته شوم عجبه زمانه شوه او د ډک بازار په مینځ کې یو سړی راکاږي مننه او شعر دی چې په خپل چابک وجود باندې د هیڅوک غرور نه کړي په خپل چابک وجود باندې د هیڅوک غرور نه کړي کار څومره تکړه شي خو مرګې سړی راکاږي مننه او شعر پکې آی چې په کومه طریقه چې تا دهقان ظالم راخ کا په کومه طریقه چې تا دهقان ظالم راخ کو نو داسې خو الله کا خان ساروي سړی راکاږي مننه په کومه طریقه چې تا دهقان ظالم راخ کا
نو داسې خو الله که خان څاروی سړی راکاږي خو یقین وکړه چې دې شرارت دومره مزه راکړه یقین وکړه چې دې شرارت دومره مزه راکړه چې ستا نه خو دې ټوله ورځ منګې سړی راکاږي مننه یقین وکړه چې دې شرارت دومره مزه راکړه چې ستا نه خو دې ټوله ورځ منګې سړی راکاږي او مقتادو لږه شوخه د ټولو ملګرو نه د هغې عفوه چې ویل یار فکرمنده پرون چې ستاسو جنګ ویل یار فکرمنده پرون چې ستاسو جنګ رقیب دې داسې راښکو لکه سپی سړی راکاږي ډېر ښه ډېر الله فکرمند صاحب یقینا چې ډېر ښکلي کلامونه او ډېر ښکلي شعرونه نو ډېره زیاته مننه درته وایم چې په خپرونه کې مو وخت راکړو خپرونه کې را سره مېلمه شوې نو یو ځل بیا هم ډېره زیاته مننه ده ډېره زیاته مننه زه هم یو ځل بیا د تاسې څومره چې ټیم دی په دا تیاره کې په دا ماښامي کې مونږ خواله راغلو دومره لرې نو تاسې و د دروند ماښام چې څومره سټاف دی د هغو ټولو ډېره زیاته مننه کوم ډېره زیاته مننه مینوالو په نننۍ خپرونه کې را سره تاسو د جمرود بکرآباد د سیمې یو خوږژبی شاعر مسافر ملګری بسم الله فکرمند صاحب واورېدو یقینا چې دا خپرونه به تاسو خامخا خوښه شوي وي او که ژوند و پر روانه خپرونه کې به د یو بل ملګري سره بیا ستاسو په خدمت کې راحاضرېږو تر هغې دمه خپل کوربا یاست جان زرار له سره د ټولو ملګرو ورکړي اجازات د لوی الله په امان